أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. سورة القدر مكية وهي خمس آيات. سورة القدر مكي سورة مكة مكرمة نازل شويده او پینزو آياتو ندي. پا رمضان المبارک کے یو شپه ده چې دغې شپې ته لیلة القدر وایي، د قدر شپه. دغه شپه د ډېر خیر او برکت شپه ده. او قرآن پاک کې الله فرمایي چې دا د زرو میاشتو نه افضل ده. نو زر میاشتې چې دي نو دا درې اتیا کاله او څلور میاشتې جوړېږي. درې اتیا کاله او څلور میاشتې. نو هغه بنده به ډېر خوش قسمته وي چې د دې شپې عبادت یې نصیب شي. نو که یو بنده په دغه شپه کې عبادت وکړه لکه چې د درې اتیا کاله او څلور میاشتو نه زیات عبادت کې تیر کړی، اوس دا زیات مقدار نه دی معلوم چې څونه زیات. خیر من الف شهر بهتر دی، نو څونه بهتر دی؟ دوه ځله، درې ځله، سل ځله، زر ځله، څونه بهتر؟ نو دغه مقدار الله ته معلوم دی. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی چې پیغمبر علیہ السلام د شب قدر فضیلت بیان کړی دی. وی الله زما امت ته دا مهربانی ورکړې ده چې نورو امتونو ته دا نه ده ورکړې. دا شب قدر دې امت له الله ورکړې ده او نورو امتونو ته لیلة القدر نه ده ملو. اوس په دې کې مختلف روایات دي چې دا انعام په کومه وجه الله دې امت له ورکړو. نو بعد احادیثو کې راغلي دي چې پیغمبر علیه السلام د پخوانو امتونو د عمرونو ذکر وکړو چې ډېر ډېر عمرونه و، او د پیغمبر علیه السلام د امت عمرونه کم دي. نو که دوی نیک اعمال یو شان ټول عمر کوي هم ناممکنه ده چې د پخوانو امتونو د عبادت ثواب ته ورسیږي. پخواني عمرونه زیات و، لکه د نوح علیه السلام د زرو کالو نه پنځوس زیات کلونه عمر و، 1050 سال عمر و. نو چې عمر ډېر دی او نیک عمل دی نو ښکاره خبره چې ډېر عبادت یې کړی دی. او د پیغمبر علیه السلام د امت عمر خو شپېته او یا اتیا کاله. نو دې کې چې دوی ډېر هم زور ولګوي نو هغه پخوانو امتونو مقدار نشي پوره کولی د نیکو اعمالو. نو پیغمبر علیه السلام غمجن شو. نو دا خو د الله نیاز بیل پیغمبر دی. نو الله ورته وایي ستا د امت له به یوه شپه ورکړم، او چې د یو شپه کې عبادت وکړي نو پخوانو قومونو هغه ډېر ډېر عمر عبادتونه د هغې نه به زیات ثواب وشي. نو خپل پیغمبر یې پرې خوشحاله که په دې باندې.
الله پاک په دې شپه ورکولو د پیغمبر علیه السلام غم لري که خفقان یې لري اوس یو لیلة القدر د درې اتیا کاله او څلور میاشتو نه افضل دی نو که یو بنده ته په خپل ټول عمر کې لس ځله لیلة القدر میلو شي په مختلفو کلونو کې یو بنده ته فرض که لس کرتې هم لیلة القدر میلو شو نو ده ثواب به څومره وي لکه چې اته سوه او درې دېرش کاله او څلور میاشتو نه زیات عبادت وکړو لس کاله خو لږ دي بنده له چې خدای عمر ورکړي نو د بلوغ نه تر مرګه پورې لس کاله خو نه دي چې د شپېتو کالو یو بنده دی نو د پنځلسو کالو بالغ شو د دې پنځلسو نه اخوا ته د شپېتو پورې دا ټول کلونه هر کال پکې لیلة القدر راغلی دی فرض که موږ به وو چې لس کاله ورته لیلة القدر میلو شو نو لس شپې میلو شوې نو یو شپه درې اتیا کاله او څلور میاشتې ده نو د لسو شپو مقدار اته سوه او درې دېرش کاله او څلور میاشتې جوړ شو نو د دې نه زیات کامل عبادت کې تېر کړ بعضې روایاتو کې دي چې پیغمبر علیه السلام د بني اسرائیلو د یو بزرګ ذکر وکړ چې زر میاشتې د الله په لار کې جهاد کو د ورځې به جهاد کو او د شپې به عبادت کو صحابه کرامو چې واورېدو ډېر زیات خفه شو چې دې سړي خو ډېر عبادت کړی خو موږ ده ته رسېدی نه شو د هغه په خوشحالۍ خفه نه دي په خپل کم نصیبۍ خفه شو چې زموږ دومره کم نصیب چې دومره خو به موږ ونه کړی شو په ځان خفه شو نو الله پاک دا کمی پوروالی ورته کوي وایي دا یو شپه به دله درکړم نو چې په یو شپه کې عبادت وکړي نو د دغې سړي د عبادت د هغه زرو میاشتو عبادت نه به زیات ثواب پرې وګټي بل روایت کړي چې پیغمبر علیه السلام د بني اسرائیلو د پیغمبرانو ذکر کړی دی د ایوب علیه السلام د زکریا علیه السلام د حجقیل علیه السلام او یوشع علیه السلام چ اتیا اتیا کاله عبادت کې لګیا او د سترګو د رب عمره ساعت نه فرمانی نه ده کړې نو صحابه کرام دې خبرې ته حیران شو چې دا اتیا کاله عبادت کې د سترګو رب عمره ساعت نه فرمانی نشته دا خو ډېر لوی عبادت دی ډېر لوی اجر ثواب به ګټلی نو جبرائیل علیه السلام راغی او له سورة القدر آیتونه راوړل نو دې کې دا مختلف روایات راغلي دي چې دا انعام خصوصي طور د پیغمبر علیه السلام امت ته الله پاک ورکړی دی نو ډېر بزرګان خدای پاک داسې پیدا کړي دي چې د بلوغ نه تر مرګه پورې یو ظلم کې نه لیلة القدر خطا شوی نه دی هر کال یې بیا موندی دی عبادت یې کړی دی اوس دا لیلة القدر دا کمه شپه به وي نو دې کې څلوېښت یا پنځوس اقوال راغلي دي څلوېښت پنځوس اقوال چې دا ده دا فلانۍ شپه ده او فلانۍ شپه ده خو په دې رمضان کې په دې اخرو لسو شپو کې لیلة القدر به وي مختلف کیدی شي کله به یوه وي کله به بله وي کله به بله وي په رمضانونو کې دا بدلېږي را بدلېږي دا شپه خو دا ناتکې شپې دي طاق شپې یوویشتمه درویشتمه پنځویشتمه اوویشتمه او یو کم دیرشمه زیات احتمال دا چې په دې شپو کې ده او بیا زیات امکان داری چې داری په ویشتم رمضان باندې وي
عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام را تو فرمائیں چی لیلۃ القدر پا لسو اخر رجب رمضان کی اولتوا دا لیلۃ القدر دا رمضان اخری لسو شپو کی تلاش کا او عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ فطلبوها فی الوتر منها پدے نا تکیش پو کے طلب کا من لیلۃ القدر پدی کچ عبادت تپارا یو بندہ ادرے دو زال طول گناہوں بے اللہ مات کی فلیلۃ القدر کے فرشتے راضی اگر فرشتے کے پس سدرۃ المنتہا کی وی اللہ جبرائیل علیہ السلام سر عظمہ کے تراضی اور پد عظمہ کے چکم خلق عبادت کے مشغول بھی ناغیت سلام کی سبت قسمت خلق شتا چے غیت فرشتے سلام نکی اور دیش پہ اگر برکت ہوتا نمیلائی دا سے امشتا کہ بد قسمتی ہے وی لیلۃ القدر پر آلو تک ثواب ہونا جو اونا بخلی شو وی تہی دستان قسمت را چی سود از راہ بری کامل کہ حضر از آب حیوان تشنم آرد سکندر را دا بد قسمت خلکو ست بد قسمت تے سپیر خلق دی رہبر کامل و تملو دے وی حضر علیہ السلام سکندر سر تلے لے آب حیات پورے تلے لے وہ ساس کے بھی ملے جس کے لے آب حیات ہے جس کے لے ٹول مر وجر دے وہ ساس کے ملے جس کے لے وہ بہت طرح سے دلے لے اس کے لے ملی کرے ندا آب حیات نا زیاد بہترین لیلۃ القدر دے پیو بندر آگو دے پاکے برکت حاصل نہ کر سبت قسمت ہے جدا بد قسمت ہے بسو کیجئے لیلۃ القدر غلی عظیم نعمت راگو دے پاکے برکت حاصل نہ اوچی چھونڈے را گئے پیدا آگا کس دے جدا شراب و عادت دے لیلۃ القدر راگو خود دے پاکے ثواب میں لونو شو بخنو نشو لہا دا آگا کس دے چیدہ خنزیر کو خی خوری حرام خوری دا آگا کس دے چی مور پلار تے خفری دا آگا دو مسلمانان دی چی یو بل سر دشمنی و طرفگنی دا رازی نامہ نکی جوڑا نکی پدیش پاگا نبا خلی کی دا آگا خلق دی چیدہ پرتک پینسی ہے تو مرکت دی گیتے پوٹی دی دیکھ کما مزر اجرا پینسی دا پسی پدم کرا کیشی فلیلت القدر کے پکے بخلے کی گی نا استا دے پینسو صفے دا اکڑا کہ پدم کرا کیش دا ارت ارت پینسی او پدم کرا پسی را کیشی او دا پندو لانی دی گیری او نور جامی دی نیوی او پندی دی شلی دا پینسی دی شلی دی لیوی دا دیر و خور دا لیسا نا کم ڈوال لی گناہ بے لزد بے خوند گناہ دا فلیلۃ القدر کے طول و مت دیر لوے برکات حاصلی گی و صوبت بخت پک داسی چیغویت نہ حاصلی گی زرون صفا سات الفکار یو بل تدرکی خیری مسات ہے کپا کور کیو کپا ہر ہوئی رازی نامی یو بل سر ہوگی جو خودے پو بخی دشمنے ترب گنے پرے قرآن پاک لوح محفوظ کے محفوظ ہو اور دتک زینا اللہ پاک فلیلۃ القدر کے لوح محفوظ نہ دنیائی اسمان تا راکوس کو خدا دا قرآن دا عظمت تا پارا کہ پدیش پک راغلے دا کافی دلیل دی قرآن پاک میں عظیم دی خدا شپن پہ عظیم اشوان بدیش پکی با نورم برکاتی کو یو برکت پکی دا قرآن نازی بھی
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر تاتا سبت لغي تتا ليلة القدر سشيري اي أريدون كيستا شوق زياتي تتا تسبت لغي ليلة القدر سشيري فديك سمر خوبيري سمر فزيلتنا دي نيوصو فزيلتنا ذكر كي في ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر دا يوشفا دا زرم ياشتد عبادتنا أفضل را اوز دا زيادت مقدار يو الله تمعلومي تسون زيادة أفضل را تنزل الملائكة عام فرشتي پديش پكي نازليگي عام فرشتي پدیش پکی را نازلیگی والروح او خاص پرشتی یا جبرائیل علیہ السلام اغم پدیش پکی دنیا ترازی دی لیلت القدر تا لیلت القدر ولی وی نو دا قدر پا پختو کی یو مانا عزت تی او دا دوال لفظ خلق یو دیوی قدر عزت قدر او عزت يوزيوي لكيبي نوتي بندتا الله پاک قدر ورکڑی دی عزت ورکڑی دی او یو مانا تنگوالی دی سورة الفجر كي الله فرمائي وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ كم من دشا الله في امتحان كي فَقَدَرَ عَلَيْهِ نُتَنْج كي فَدَبَانِ رِزْقَهُ رِزَقْ قَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ رِزَقْ فِي تَنْجِ نُقَدَرَ تَنْجْوَالِ تَوَيْ نو دا قدر تا ليلة القدر تا ليلة القدر ذكوي كي پا ديزمكا كي چه سرد دي دا دير فراق دنیا دا وفرشتي پا دمرا گن تعداد كرا شي كي دا زمكا تنگ شي دا قدم كي قدو زيبي ني زمكا تنگ شو دا ذكا دي تا ليلة القدر وي فقدر عليه رزقه كي قدر پا مانا دا تنگوالي لنو دي دي كم دا ليلة القدر پا مانا دا تنگوالي كي والي زمكا تنگ شو دا او قدر پا مانا دا تقدیر دے یعنی پتیش پکے دا دے مخلوق پا بارک چا اللہ کم فیصلے کری دے اگر دا تقدیر ازلی فیصلے پرشتو تا حوالے کی چا پا دے کال کے بس سوک مری سوک با پیدا کی گی دا چا با وادک کی گی دا چا با فیدن کی گی سوک با حج لدی سوک با عمری لدی دا ٹول لدينا على وجه صمرا كارونا لي أغدى تقدير فيصلي فديش بكي فرشتو تعوالكي لذك وطن ليلة القدر وي أو قدر فمانا دا عزتم لي ولوت ليلة القدر وي وإذا ذكت ديش بكي بي إنسان لألا يو قدر وعزت وركن لي دا إنسان دا پيدايش نمخي الله فرشتو لخبر وركن لي إني جاعل في الأرض خليفة الله يسمك كخليفة في أمركم فرشتوة أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء داس مخلوق پیدا كي فساد بكي خون ريزي بكي نقول أول كدتا فرشتو در نفرت كلي انسان فرشتو در نفرت كوي دي بخون ريزي وفساد كي فقوی او عام انسان کہ پا دنیا کے پیدا کے دو نو دا پیدا کے دو نمخ کے دے دا نطفی پا حالت کیو نو پا دغا وقت کے دا نمور پلارم نفرت کرے دے کہ دا نطفا پا جامع پریو تو جامعیم پلیت شوی او کہ پا بدن پریو تو بدنم پلیت شو نو دمرا دا نخل کو نفرت کرو چی جامعیم پلیت شوی و بدنم پلیت شو خود دین رستو دا نغی منین چی اللہ پاک تجوڑ کرے
کل شکل صورت درک نہ دا مور پلار مین محبت دومر درک جستا پا کدو مڑی گینا تا پا خلولو پا چپولو بانے مڑی گینا دومر خواق شده او ننچ دا محمد الرسول اللہ امتی شده او اللہ دا عبادت توفیق درک نو اغا فرشتے چستا دا پیدائشنا مقی وی اتجعلو فیها من یفسدو فیها ویسفکو الدماء اغوینا رازی ما فی قواری معشرت تپار راغلی دی تالا نن اللہ دمرا قدر در کرے دی دمرا عزت در کرے دی چے فرشتے رازی او خپل معذرت پیش کئی تو پدے وجبانے دیتا لیلۃ القدر وی وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر رسر میاشتنا افضل دا تنزل الملائکتو عام فرشتے پک عمر رازی والروح روحم پدیش پک رازی روحنا مراد روح القدس جبرائیل علیہ السلام دے کہ پدیش پا جبرائیل علیہ السلام رازی فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرمائی وہ جبرائیل علیہ السلام پدیش پر آجو پدی کسو کی گردی را گردی وہ دا قول زیاد صحیح ہے دا جبرائیل علیہ السلام دا افضلیت دا وجنا دا عام فرشتوں نے رسو دا ذکر راغلے لے اور دویم قول پدی کے دارے والروح دا روح نا مراد یو لوی فرشتنا کہ تمام اسمانونا او تمام ازمکی دا اغا پا مخ کی دا یوین اوڑے حیثیت میں لیلی دم را قطع فرشتنا کہ وہ اسمان او ازمکی دا اخلی کے وروا چے دا نوڑے نوارا دم را قطع فرشتنا ام پدیش پا باندی رازی او دریم قول پا کداری چہ دا دی روح نا مراد دا فرشتو یو خاص جماعت تے جی عام و فرشتو تا بغیر دا لیلۃ القدر نا کارکی گیمنا دا سے فرشتی ری جی بغیر دا لیلۃ القدر نا عام فرشتی وینینا نو دا فرشتے خاص اگوی ہم لیلۃ القدر کی دنیا ترازی سلورم قول پڑے کے دارے جی دا یو خاص مخلوق دی جی خوالل سکل کئی وہ فرشتیم ندی او انسانانم ندی او پینزم قول پرے کے دارے جی عیسیٰ علیہ السلام ہم دی دنیا ترازی عیسیٰ روح اللہ اگا ہم پدیش پبانی دنیا تراشی اور دا پیغمبر علیہ السلام دا امت دا عبادات و نندارہ کے دا کارنامی گوری شپگم قول پرے کے دارے جی دری روح نمرادی او خاص رحمت دے فرشتے مراشی وہ بس ایک خصوصی رحمت ان دنیا تراشی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ پلیلۃ القدر کی جبرائیل علیہ السلام دا فرشتو دے اور ڈلی سر راشی اور چھ کم بندہ پا ذکر کی مشغول ہوئی ناغت دا رحمت دعا گانے کی جبرائیل علیہ السلام راضی او دعا گانے ہوتا کی او دار اطل اللذی بے اذن ربہم دا رب پا حکم باننی ہوئی من کل امر سلام مظاہر حق کی لکھ لیجیے دیش پباندے فرشتے پیدا شوی ہوم لی او پدیش پکے دا آدم علیہ السلام خورا ہوم راج مشری ہوا او پتی لیلۃ القدر کے پجنت کی انہیں ہم اللہ برابر کری دی او پدے کے دعا ڈیر قبلے گی در منصور کے لیے کلی رچے عیسیٰ علیہ السلام پدیش پا کے اسمان تلے رہے او پدیش پا دا بنی اسرائیل توبہ قبول شیرا
دا شپا دا دیر لوی فضیلت شپا دا دیر لوی خیر او برکت پا دیش پا کی اللہ پاک را لے گلے لے او دا شپا دا سنو چی او ساعت تے او پرق شو رانا شو نارو تیر شو دا سنو دا ما خام نوالا تر سبا بانگ پور یو شانت دا برکت دا بازی بندیان وی چی بس دا میراج پا را باندی رانا او سپین رانا نولی پرق رو چیش دا میوکلا و دوار میوکلا دا یو پرق ساعت ندی دا ما خام نا تر سبا پور یو شانتی انا انزلناه في ليله القدر بيشك من قران پاك نازل كريري في ليله القدر پشپد قدر كم نازل كريري وما ادراك ما ليله القدر تا تصفت لگي جدا ليله القدر سشيري تا تسمع لمرا جل ليله القدر سشيري ليلة القدر خير من ألف شهر يو ليلة القدر دا دا قدر شبا خير دير بهتر دا من ألف شهر دا زرم ياشتنا خير دير بهتر دا هذا دير والي مقدار اللا تمعلوم لي إنا أنزلناه في ليلة القدر بشك من نازل كرده دا قرآن في ليلة القدر كي لوح محفوظ نہ دنیائی اسمان ترا گئی او بیا پہ لیلۃ القدر کی ددی پیغمبر علیہ السلام تے یو یو آیات او دو دو آیات با وقت ضرورت نازل ہے دو شروع ام دا دغه نشو ویلا تقریبا دیرش کال کے نازل شوی دیرش کال منگوا یو خدا پورا دیرش نے کسر استور پارا دیرش وایو دویش کالا پینزم میاشتے او سور نہ سور دے کے قران نازل شوی و جبرائیل علیہ السلام بسوز علیہ پیغمبر علیہ السلام تراغلی وی وی 24,000 کرت جبرائیل علیہ السلام دا قرآن دا پار راغلی وی شپگیش زر کرت پیغمبر علیہ السلام تا جبرائیل علیہ السلام دا قرآن رولو دا پار راغلی وی دو اشکالا پینزمی اشتی او سور لسر دی راغلی وی او شپگیش زر کرت راغلی وی دا قرآن پاک نازل دل دا نور اسمانی کتابوں نازل دل دا پارا اللہ رمضان مقرر کرے دے دا ابراہیم علیہ السلام صحیفے دا پدریم رمضان باندے تین تاریخ دا رمضانو ابراہیم علیہ السلام تو صحیفے ورکے شو تورات کے لئے دا پشپگم رمضان او انجیل پا دیار لسم رمضان زبور پا اتل لسم رمضان او قرآن پاک فصلی رشتم رمضان نازل شوی وما ادراک ما لیلۃ القدر تا تصفت لگی لیلۃ القدر سشیده لیلۃ القدر خیر من الف شهر یو لیلۃ القدر دا زرون یاشتون دیر بہتر دی تنزل الملائکتو نازلی گی عام فرشتے والروح او روح ہم نازلی گی روح نہ کہ اریو شید اللہ مراد دے مختلف اقوال ذکر شو فیہا پدیش پک بے اذن ربہم فا اذن درب ددوی نقفل رب پا حکم بان نازلی گی من کل امر سلام من کل امر سلام بکل امر سلام من پمانا دا بارے پا ہر یو کار بانے کیا غدا سلامتیا کاروی یعنی فرشتی پا لیلت القدر کے رازی او پتے تمام راتلن کے کال کے کہ دا تقدیر کم کارونا واقع کے دن کی دی اغزم کی تروری من كل امر سلام دا حرف من فمانا دا باشر او بعض المفسرين من كل امر سلام دا دي تعلق دا ويجي
دا شپه سلامتیا ده د هر شر او افت او د ناکاره سیزونو نه سلامتیا ده. نو سلام سره متعلق کړی ده، سلامن سره متعلق شله، سلامتیا ده پکې د هر قسمه شر نه. او سلامن دا عبارت دی د سلامتیا نه، هی سلامن په دې کې ټوله سلامتیا او خیر دی، د شر پکې اړو نوم نشته. هي حتى مطلع الفجر داش پا تر دې ده چې سحر شي صبح صادق راشي تر هغه پورې ده. نو د لیلة القدر دا برکات او دا فضیلتونه یو خاص حصے د شپې پورې مخصوص نه دي چې ماښام به فضیلت وي یا ماسختن کې به وي پیشمنی کې به وي سار بانګ تر نه نه، د ماښام نه تر سهاره پورې ټوله شپه خیر او برکت دی. دا شپه د زرو میاشتو نه افضل ده، یعنی درې اتیا کاله او څلور میاشتو نه افضل ده. نو په دې درې اتیا کاله کې به رمضانونه او لیلة القدر نور نی راغلی، نو بیا به حساب کتاب څنګه کوو چې په هر کال کې لیلة القدر راځي؟ نو یو شپه د درې اتیا کالو نه افضل ده، او په هر کال کې لیلة القدر راغلی نو حساب کتاب موږ نشو کولی. نو دا یو اشکال دی. د دې جواب دا دی چې دا زر میاشتې هغه یادی چې هغې کې لیلة القدر نه وي، نو هغه بې لیلة القدر زر میاشتې د هغې نه یو لیلة القدر افضل دی. یو سوال دا دی په دې ځای کې چې لیلة القدر پاکستان کې یوه شپه ده، سعودي عرب کې بله شپه ده، او په نورو ملکونو کې بله شپه ده. نو دا لیلة القدر خو بدله رابدله شله، نو دا برکت به چا له ورکوي؟ هغه چې په عربو کې لیلة القدر ده هغې له به یې ورکوي، که پاکستان کې لیلة القدر دی دې له به یې ورکوي؟ دا برکتونه به چا له ورکوي؟ په مختلفو ملکونو کې اخترم بدلیږي، روژه هم بدلیږي، نو لیلة القدر هم پکې بدلیږي. د دې جواب دا دی چې د هر ځای د فیصلې مطابق کوم لیلة القدر او دا فضیلت به په هغه شپه ده. د سعودي عرب علماو فیصله وکړله چې لیلة دا اختر د فلاني ورځ باندې دی، همالته کې د اختر فضیلت هلته الله ورکوي. پاکستان علماو دلته فیصله وکړه چې په فلاني ورځ باندې روژه ده یا اختر دی، د هغې مطابق دلته کې کار کیږي. نو د رمضان لیدل هلته کې یو شپه وشو، دلته کې بله شپه وشو، هم په هغې باندې الله فرض کوي چې په ویشتم رمضان چې په سعودي کې کوم څه ویشتم رمضان دی هغه فضیلت هلته په هغې ورکړی شو، پاکستان کې چې کوم ویشتم رمضان دی او شپه الله مقرر کړه چې ویشتم ده، پاکستان ته به په دې کې ورکړي. که په دغې پوهې نه، نو دې ته وګوره چې په مشرق کې سهار شو، د سهار بانګ وویلی شو، دې بعضې ملکونو کې نه لس ګنټې پس سحر کیږي. نو هلته د سحر فضیلت هغې وخت کې و، هغه فضیلت په مزار مزار روانو راته راته، نو نه لس ګنټې پس دلته راورسېده. اوږده خبره وفرېدو، پاکستان کې ماښام شو فرض که په اووه بجې ماښام شو، نو د ماښام مونځ دلته راورسېده او لیلة القدر دلته شروع شو. سعودي عرب کې خوهلته لور اوچت ولاړ دی، نو هلته لیلة القدر کم دی؟ هلته خو نشته لیلة القدر. پاکستان کې په اووه بجې ماښام شو، نو لیلة القدر دلته شروع شو. سعودي عرب کې به دوه ګنټې پس لیلة القدر شروع کیږي، ماښام کیږي به. نو دا فضیلت دی دی نه داسې روان دی، نو دوه ګنټې پس سعودي عرب ته ورسېده. نو دا سعودي نه چې کوم اخوا قبلي اړخ ته دي هلته بیا مازیګر دی، نو په مزه مزه هلته روان دی. په ټوله دنیا د لیلة القدر فضیلت به ور روان وي ور رسېده. یو بنده وی نشم پاسېدې ناراسته یم،
زب ليلة القدر را تخم علوم دي خو پاسه دي نشما ندي بنده چه ده ماسخوتن منزو که پا جمع بانده او ده سهر منزو پا جمع و که ده طول ليلة القدر را لانده که افزیلت دلم خوده ورکه ناراست تا پاک خوده دون افزیلت ورکه وی خلا تا پترا تی ليلة القدر ننده خو نشم پاسه دي نو لطان بی نپاسی در مقام ما خطن منز خود پجمو کی در سار منز خود پجمو کی کنن نو چه در جمع منزون ما خطن و سارو که ویده در لیلت القدر ثواب ملو شو دکه وی حدیث مبارک کرا دی چه در ما خطن منز پجمع چاو که نو در نیمش پیده قیام ثوابی مندو او چه در سهر منز پجمو که نو در پورش پیده عبادت ثواب و تور پیشو نیم پا یو شو نیم پا بل شو لديش بي سعلامات في ليلة القدر وي علامات دارك فديش باكي دي بنده دار لراس نري نري كيجو واسي ولا جراور دي جراور دي دار لديش بي علامات دا. او چه كمو زينو كي عبت رخيوي نو پا اغزيه كي فدغش فتش سوكو بسكي نبا فوقي لگي او دا سهر تنور رخيجي نو دا شعاقاني براس مدم مدم بي دکه فرشتي واپس اسمان ته خيږي نو دا د نور دي شغلو ته وي مقام خيږي نو دلته دا د نور شو اگر دا شه مدم مدم را روان او دا مو اي چې د شپې پکې را پاسي دو نو دا اوله پاسي د پرته وي اوله پاسي د وي دا خبره پکې نشته لري اوله هر وخت چې دې کې فوزو ته پې نه پېږي دا دې عوامو څخه خبره راوي چې ليلة القدر كي خدا خاون را پاته وي كتالا ونا را پروته لا وي سڑي وطوي چه دارا پروته ندا سجده كي خدي وطوي چه ندارا پروته لا وي سخي کرده دنا کرده دنا خدي اخي پوله وطوي سڑي وطوي چه متوا داس پاسي جفر سر سار بگوره پاسي ننا وي دارا پروته لا وي سخي و پوله وطا وي سار چه تويرا پاسي ونا خود سجده نا پورته شو نا سخي پاك زوان دا غلطي خبره دي دا څنګه دا چېونه چې دا وکړه را پروته و او نه غنه هر وخت سجده کوي هر وخت ذکر کوي هر وخت تسبیح وایي ولکن لا تفقهون تسبیحه وتصف نفسه ان انزلناه فی لیلۃ القدر بشک من نازل کړی دی قران په لیلۃ القدر کې وما ادراک او تا تصفت لگی ما لیلة القدر چی لیلة القدر سشیدی لیلة القدر خیر من الف شهر لیلة القدر دیر بہتر دی دزر و میاشتنا تنزل الملائکتو نازلی گی عام فرشتی والروحو او جبرائیل علیہ السلام هم فی ها پدیش فکی بی اذن ربهم فحکم دقل پروردگار من کل امر سلام پہر یو کارد سلامت یاسرا یا حتی مطلع الفجر تردی چی سبارا اوخیجی سبحان ربک رب العزت عما یشفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين